السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستانو امید درب نساتم چرو و جوڑ بے اف خیر افیت سر بے تیر کلاس کی مونگ دا مخارج و مکمل وضاحت کرے ہو مونگ دا مخارج ہوں پی جندلے ہو دا حرف شکل او دا حرف آوازم پی جندلے ہو دا ہر سچ مونگ ہو پی جندل نو اولنی مقصد کے بیادوں گا دا پی خیگی چی دا حروف کم حروف چی یو شان آواز والا دی دا پس سر جدا کو نو دا غی بارک کی نن سبق دے نو نن ټاپک ډیر اهم دی نو راځو خپل ټاپک ته نو سره چې کم سبق دی زون ټاپک نن دی متشابه الصوت حروف هغه حروف چې یو شان आवाज والا دي یعنی په आवाज کې یو شان دي نو اکثریت خلک په دې کې فرق نشي کولی یعنی غلطي وای د تا په دې تو وای او د تو په دې تا وای نو مونږ باندې دغه پوره وضاحت کوو دا هو دا قسم حروف زون سره په دوو طریقو سره جدا کیږي یو په مخرج سره او بل په صفت سره صفات پہ جندل ددی لپاره ډیر لازمی دی یعنی موږ بیا په حروف کې فرق کولای شو نو دلته د سره مختلف قسم جوړی ذکر شوی دی راځو خپل سبق ته سبق نمبر 3 د سره د متشابه الصوت حروف د دې موږ تعریف وکړو د متشابه الصوت څه ته متشابه الصوت یو شان آواز والا حروف ته وایي نو دا د سره مختلف جوړی دی نو اولنۍ جوړه چې سره کم دی دا د تا او د طا ده نو تا کې صفت د نریوالی دی او طا کې صفت د اتباغ دی نه ډکوالی دی نو تا او طا په مخرج کې یو دی خو په صفت سره جدا دي دریمه جوړه دوم سره دا کاف او قاف دا په مخرج کې هم جدا دي او په صفت کې هم جدا دي یعنی کاف نری ویلې کیږي او قاف غټ ویلې کیږي او کاف مخرج جدا دی او قاف مخرج جدا دی دم کوم خارج کې ویلې بل جوړه چې سره کم ده دا ها او ها ده نو ها مخرج او دا ها مخرج جدا دي یعنی ها دا مرای د اخر نه دا کیږي کوم چې دا حلق ترته دا ها چې کم ده دا مرای د مین نه دا کیږي تو وسطی حلق نه دا کیږي بل جوړ چې دوم سره کم ده حمزه ده او عین ده نو حمزه او عین په صفاتو کې هم جدا دي په مخرج کې هم جدا دي یعنی حمزه سخت ادا کیږي او عین چې کم ده سخت ادا کیږي حمزه سخت ادا کیږي او عین چې کم ده نرم ادا کیږي یعنی په دې کې نرم والی صفات دي بل جوړ چې دوم سره کم ده دا تا او سین ده نو تا نرم ادا کیږي او سین چې کم ده سخت ادا کیږي په صفاتو سره هم جدا دي او په مخرجونو کې هم جدا دي بل جوړ دوم سره سین او صاد ده نو سین دوم سره سخت ادا کیږي او صاد چې کوم ده سخت ده کې وړه ده کېږي نه سین او د صاد مخرج هم جدا دي او صفاتو کې هم جدا دي بل جوړه هم سره دي ذال او زال دا په صفاتو کې هم جدا دي او په مخرجونو کې هم جدا دي ذال نرم ده کېږي او مخرج جدا دي او زا چې کوم ده سخت ده کېږي بل جوړه هم سره دا ذال او زال دا په مخرج کې یو دي خو په صفاتو سره جدا کېږي نه ذال نرم ده کېږي او زا چې کوم ده نرم ده کېږي خو سخت غټه ده کېږي بل جوړه چې هم سره دي دا زاد زاد او زاد دا په مخرجونو کې جدا دي او په صفاتو کې هم جدا دي ضا غټ ادا کیږي او نرم ادا کیږي او ضا چې کم دي دا نرم ادا غټ ادا کیږي او سخت ادا کیږي بل جوړه دوم سره دي تا او سین او صاد نو دا په مخرجونو کې هم جدا دي او په صفاتو کې هم ثان نرم ادا کیږي او مخرج جدا دي او سین سخت ادا کیږي او مخرج جدا دي او صاد سخت ادا کیږي او ډک ادا کیږي سین او صاد مخرج سره دلته یو دي بل جوړه سره دی ذال او زا او ضا او ضاد نو دا په مخرجونو کې دا دوه په مخرجونو کې یو دی ذال او ضا او زا او ضاد دا نور جدا جدا دي خو په صفاتو سره موږ سره دا غون جدا جدا دي ان ذال نرم ادا کیږي او زا چې کم دی دا سخت ادا کیږي او ضا نرم ادا کیږي او غټ ادا کیږي او ضاد سخت ادا کیږي او غټ ادا کیږي اخري جوړه سره دی ها او ها او خا دا په مخرجونو کې جدا جدا دي یعنی ها دا مرای دا اخر نه دا کی کوم چې دا مرای ته د سینې تر ته او ها توسط حلق نه یعنی دا مرای دا مین نه دا کی او خا چې کوم دی دا دا مرای دا ول نه دا کی کوم چې دا خولې تر ته دا د سره مختلف قسم جوړې وي نو دا چې په متشابه صوت ولا دي یعنی دا چې صحیح یاد کړی نو د په حروف کې فرق کولی شو دا تلاوت به د تجوید موافقې نه صفات به برابر وي ان سره بیا هم مشکومه تا پو کاف قوف ها ح همزه عين ث سين سين صاد ذال ز ذال ظ ظ ضاد سین صاد یعنی په سین کې چې کوم دی سفیر صفت دی او په صاد کې هم دی په صاد کې وسره د سفیر صفت په زیاته غسه او سختوالي سره دی
یعنی صاد ذال ز فزا کی هم د سفیر صفت دی ظ ضاد ها ح خ دا زموږ سره نن سبق ان شاء الله را روان سبق به د حرکات و باره کی او د صفات به پوره تفصیل چې کوم دا ان شاء الله موږ به د تجوید په کلاسونو کې کوو. نن به د اتفاق کو او دعاګانو کې اسره دی ان شاء الله را روان کلاس کې ملاقات کیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.